دوستانو نن به موږ د انګلیسي بیسیک جملې زده کوو په پښتو معنا سره. نو زموږ لومړنۍ جمله چې ده هغه ده ما خپل وګڼه. ما خپل وګڼه. Consider me your own. Consider me your own. هغه په لاره کې ده. هغه په لاره کې ده. He is on the way. He is on the way. آرام شه. آرام شه. Calm down. Calm down. دا به calm down ویل کېږي ښه. داسې نه ویل کېږي calm. calm is wrong. calm down ویل کېږي. صحیح ده. بوټان پالش کا. بوټان پالش کا. polish the shoes. polish the shoes. ته په څو بجو پاسېږې. ته په څو بجو پاسېږې. At what time do you get up? At what time do you get up? یا داسې هم ویلی شي At what time do you wake up? At what time do you wake up? سمدلاسه لاندې راشه. سمدلاسه لاندې راشه. Come down quickly. Come down quickly. ما پریشان کوه. ما پریشان کوه. Don't irritate me. Don't irritate me. موبایل نه بغیر بهر مزه. موبایل نه بغیر بهر مزه. Don't go out without a mobile. Don't go out without a mobile. خوځېږه ما. خوځېږه ما. Don't move. Don't move. بهانې مه جوړوه. بهانې مه جوړوه. Don't make excuses. Don't make excuses. ته ما څنګه پیژنې. ته ما څنګه پیژنې. How do you know me? How do you know me? ما ته خوب راځي. ما ته خوب راځي. I'm feeling sleepy. I'm feeling sleepy. هغه ته کنځل مه کوه. هغه ته کنځل مه کوه. Don't abuse him. Don't abuse him. زه ورک یم. زه ورک یم. I'm lost. I'm lost. I am lost هم ویل کېږي که غواړې چې لنډ یې ووایم داسې هم ویلی شي I'm lost. ضرور کومه خبره شته. ضرور کومه خبره شته. It's definitely something. It's definitely something. ته چیرته وې. ته چیرته وې. Where were you? Where were you? دا زړه ته مه وړه. دا زړه ته مه وړه. Don't take it to heart. Don't take it to heart. مطلب کوم یو خبره یې څوک چاته وکړي بیا ورته ووایي چې دا خبره زړه ته مه وړه. نو دوستانو د نن لپاره همدومره بس ده او زما چینل سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم د سره لایک کړئ.